امید لرم چې ټول به خیر روغ وئ جوړ وئ. ښه جي نن زموږ دا ټاپک چې کوم دی دا دی په سورس موغل باندې. سورس موغل څه ته وایي؟ سورس موغل ټول دی په کوم باندې چې مونږ د آنلاین اربیټراج پروډکټ هند کوو. دا ټولز چې کوم دی دی کې هنډرډ آف تاوزند آف ریټیل سټورز دي. دلته نه تاسو ته پته لګي چې دا تاسو کله دا ټولز اوپن کوئ نو تاسو ته په خپله پته ولګي چې په یو اس ای کې څو ریټیل سټورز دي. مونږ خو بس د والمارټ د ویب سټورنټس او چې کوم دی د ای بی یو دوه درې نومونه نور اورېدلي مونږ وایو که بس صرف دا دي. ما خپله دا سوچ و چې کله ما دا ټولز کولو کو دې کې ما دننه ریټیل سټور وکتل نو زما دا سترګې داسې مکمل بهر راووتې چې دونه ریټیل سټور یو نه یو او ښه نه ښه ریټیل سټور په دې کې اویلیبل دي. نو زما دا ویډیو نن چې کومه ده دا په سورس موغل باندې ده چې په سورس موغل کې به مونږه هنټینګ څنګه کوو، دې کې به مونږه پروډکټ څنګه هنټ کوو، دې کې به مونږه ریټیل وایز څنګه هنټینګ کوو، کیټګري وایز په څنګه هنټینګ کوو، پروډکټ وایز په هنټینګ څنګه کوو. صحیح شو؟ دوه درې طریقې دي دې کې چې دې باندې به مونږه هنټینګ کوو. راځو چې لږ دا ایکسپلور کو. او کم ملګري چې نوي دي او زما چینل یې نه دی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره شیر کړئ چې زموږ هره ویډیو چې کومه ده تاسو ته دررسي. راځئ ښه دا اوس وګورئ سټارټ سرچ. صحیح شو؟ سټارټ سرچ مطلب دلته نه چې کوم دی ته خپل هنټینګ سټارټ کولی شي. اوس دا هنټینګ ته په کیټګري باندې هم کولی شي، مطلب په امازون کې چې څونه کیټګري دي هغه وایز سره چې کوم دی هنټینګ کولی شي. ښه بای ریټیلر دې باندې چې تاسو کلیک کوئ تاوزند آف ریټیلر به راشي چې کوم ریټیلر تاسو هنټ کوئ د هغه پروډکټ راوباسي هم کېږي. بای هولسیل په هولسیل په ذریعه باندې هم کولی شئ. صحیح شو؟ او سرچ سټیټس مطلب کرنٹ سرچز کم چې تاسو سرچ روان کړي دي کمپلیټ کم چې دي کې سرچونه کمپلیټ شوي دي. صحیح ده؟ اوس راځو سرچ سټارټ کوو بای کیټګري. صحیح شو؟ ها اوس به دا موږ ته وښیي دا کیټګري دي امازون کې دا کیټګریانې دي. صحیح ده؟ اوس دا وایي هوم اینډ کچن تاسو دې کې ملټیپل کیټګریان هم په یو ځای سلیکټ کولی شئ، هغه شروع کولی شئ، یو دوه هم کولی شئ. اوس زه فعلحال چې کوم دی یو کیټګري سټارټ کوم چې صرف تاسو ته پته ولګي دا څنګه یوز کېږي. مطلب په دې باندې به کلیک کې هوم اینډ کچن باندې ما کلیک کو او سرچ سټارټډ سرچ به سټارټ شي. خو یو خبره مې یاد ساتئ دا به چې کوم دی ښه ټایم ولي. دا ګوره پروګرس شروع شو دا 1% دا به 100% کېږي دا بیا چې کوم دی ته دا کولی شي. نو راځو دې نه علاوه ته خپل بیکورډ باندې د دې کار کولی شي. صحیح ده؟ نو تاسو ته بلې طریقې ښیم. بای ریټیلر به څنګه کوو؟ صحیح ده؟ اوس ګورئ دا به اوس موږ ته د ریټیلرز کولو شي 232 ریټیلرز موږ ته کولو شو. صحیح شو؟ دلته اوس کولو شو دا 232 ریټیلر ماته دې کې شو دا څو ګورئ څو ریټیلر دي مونږ چې کوم دی یو څو نومونه اورېدلي دي دا ګورئ بله ریټیلر دي. اوس زه ګورم کې مارټ او مکه طریقه ده سرچ سټارټډ. زه اوس د کې مارټ پروډکټ سرچ کوم چې دې کې د امازون دا به ماته چې کوم دی اوس صرف تاسو په دې باندې ځان پوه کړئ چې سرچ به څنګه سټارټ کېږي. دا سټارټ کېږي دا اوس سرچ کېږي. صحیح شو؟ ښه دا اوس وګورئ هوم اینډ کچن والا سټارټ دی دا سټارټ شو. اوس راځو سرچ سټیټس زما کرنٹ سرچونه کم یو دي دا دوه سرچونه ما شروع کړل. مطلب دا دوه چې کوم دی په دې باندې ما پروسس شروع کړو چې دې کې ما ته پروډکټ راوځي دې باندې بیا زه فلټر یې اپلای کوم او یو پروډکټ به چې کوم چې دا پروفیټیبل دی ما دپاره او که نه. دا چونکې دا به اوس ټایم زیات لي نو کار اسانولو دپاره زه ګورم که دې کې چېرته ناول نه سرچونه پراته وي. دا اوس وګورئ ویب سټورنټ چې کوم ریټیلر دی چا پکې اول نه دا کړی رن کړی دی چې کله تاسو سرچ کمپلیټ شي به داسې انټرفیس تاسو ته راشي. صحیح شو؟ اوس دا ښیي چې 1435 پروډکټ دي خو فلحال موږ دې کې هېڅ هم نه کوو. دویم نمبر به تاسو راشي دلته به په خپله کرایټیریا اپلای کوئ چې تاسو کومه څونه آر او آی والا پروډکټ پکار دی. زم چې مینیمم 10% آر او آی وي یا 8% هم صحیح دی. پروفیټ چې د $5 نه ابو وي $5 نه پکې پروفیټ کم نه وي او آر او آی چې کومه ده هغه د 8% 5% نه ابو وي. صحیح ده؟ دا د سیلر رینک اوس دا د 15 لاک سیلر رینک دی. اوس تاسو ته وایي چې تاسو کم سیلر رینک تاسو خوښوئ نو زه ورته وایم چې یاره 1 لاکه پورې سیلر رینک وي ما دپاره وایبل دی. 1 لاک نه بیلو 1 لاک سیلر رینک والا چې کوم پروډکټ دی وباسئ. اوس وګورئ میچ اکوریسي مطلب زه ورته وایم چې ماته خوبخو 100% سیم پروډکټ وښایه کم چې مطلب ویب سټورنټ کې پروډکټ دی او امازون کې پروډکټ دواړه سیم وي. اوس وګورئ میچ اکوریسي پوره نه ده. دا اوس وګوره دا پروډکټ څه دي چمټه ده او دا سانډکس میموري کارت دی.
نو څونه د ځمکې او د اسمان فرق دی پکې. اوس زه دلته ورته وایم میچ اکوریسي چې 100% یو پروډکټ میچ کېږي ما ته هغه راوباسئ. صحیح ده؟ دې باندې به اوس کار کېږي. اوس 200 پهله د کوم دی ما خو ونه کتل خیر خو ډېر زیات پروډکټ و. اوس 30 پروډکټ پاتې شو. صحیح شو؟ زموږ د کرایټیریا په مطابق 30 پروډکټ پاتې شو. اوس دا وګورئ دا یو پروډکټ دی په $84 باندې په امازون کې خرڅېږي، په ویب سټورنټ کې چې کوم دی $36 باندې خرڅېږي. صحیح ده؟ دا اکوریټ نه دی 100% دا داسې نه وي. دا به اوس تاسو کولاوئ او چک کوئ به د امازون لینک هم کولاوم او د ویب سټورنټ هم کولاوم. خو دا پروډکټ به بیا چک کوم. اکثر چې موږ پروډکټ وګورو د چا په سیلر رینک کې مسله وي، د ډېرو کې بیا امازون په خپله سیلینګ کوي. ښه ډېر چې کوم دی بای باکس یې سپریټ شوي وي، ډېر چې کوم دی کې ویریشن ډېر زیات وي، ډېر چې کوم دی اکثر ویب سټورنټ سره یا دغه سره هغه پروډکټ دغه نه وي، اویلیبل نه وي. صحیح شو؟ پروډکټ اویلیبیلیټي پکې نه وي. نو دې د وجې چې کوم دی موږ نه داسې پروډکټ بیا پاتې شي. نو تاسو به چې کوم دی هر یو پروډکټ مکمل چې کوئ دا به نه کوئ چې اوس دی کې دا په 36 ملوي دا په 84 بس دا اکوریټ دی $11 پروفیټ دی پکې او بس سیلر رینک یې 534 دی دا پروډکټ زما دپاره دی. نه، تاسو به هر یو پروډکټ اوپن کوئ، هغه به ښه پوره انالایز کوئ څنګه چې هول سیل دپاره پروډکټ انالایز کوو. ښه پروډکټ انالایز کول په څنګه پروډکټ به څنګه انالایز کوو په آنلاین اربیټراج کې دې باندې به انشاءالله زه ویډیو جوړوم چې دې کې به موږ څنګه پروډکټ انالایز کوو، کم ټولز به دې لپاره یوز کوو. مین شی دی کې آی پی کمپلین دی. موږ به هر یو پروډکټ آی پی کمپلین چې کوو چې آیا په دې پروډکټ باندې آی پی کمپلین نشته، دې لپاره ډېر ملټیپل ټول یوز کېږي. صحیح ده؟ اوس فلحال موږ چې کوم دی هنټینګ کې یو چې دې هنټینګ څنګه کېږي. نو بهرحال موږ صرف چې کوم دی هغه ټولز نه یوز کوو. انشاءالله په نه ډسکس کوو. بل ویډیو کې به انشاءالله تعالی زه آی پی کمپلین والا ټولز هم ډسکس کوم. صحیح ده؟ ښه دا راځو ویب سټورنټ ته. ویب سټورنټ ته رالو. دا پروډکټ په ویب سټورنټ کې دی. صحیح ده؟ اور په امازون کې هم دا دی 2000 بی ایس آر دی. دا اوس وګورئ دې پروډکټ کې څه دي ویریشنز دی. صحیح ده؟ ویریشن به څنګه چک کوو راځو. نیټ لږ سلو دی. دا پروډکټ اوس ماته میلاویږي په $36.85 باندې. دا ګورئ دا پروډکټ دی. صحیح ده؟ دا اوس موږ په امازون کې ګورو چې په امازون کې په څو دی. چونکې په امازون کې په ویریشن دی دې د وجې چې کوم دی دا لږ موږ نه پاتې دی. خو دا پروډکټ ګورو. دا اوس وګورئ ما سره ټول دی. انشاءالله تاسو ته به په بل لیکچر کې زه د دې ټول ډسکشن کوم. دا اوس وګورئ څه وایي های ریسک آف ریسیوینګ انټلیکچوال پراپرټي کمپلینس. مطلب په دې باندې دې پروډکټ کې چې کوم دی آی پی کمپلین دی. نو داسې پروډکټ ته به موږ نه راځو. کم پروډکټ باندې آی پی کمپلین وي هغه پروډکټ نه به تاسو ځان ساتئ. دا یې مین ریزن دا دی موږ پروډکټ د ریټیل سټور نه الو او ریټیل سټور انوایس چې کوم دی هغه امازون قطعاً نه اکسپټ کوي. نو کوشش کوئ داسې پروډکټ نه ځان ساتئ په کم باندې چې آی پی کمپلین وي. صحیح ده؟ اوس راځو بل پروډکټ دې دپاره ګورو. دا پروډکټ نه دی ټیک. صحیح ده؟ ښه یو دا پروډکټ دی په ویب سټورنټ کې چې کوم دی په 45 پوینټ سمثینګ دی او په امازون کې په 68 دی. اوس ګورو چې آیا دا پروفیټیبل دی موږ دپاره او که نه. دا خو چې $15 پروفیټ دی پکې. خو ما تاسو ته اول نه وویل چې پروډکټ بار ظاهري شکل به نه ګورئ. پروډکټ ته به دننه ځئ چې د دننه د پروډکټ څه دغه دی ویریشن به پکې ګورئ، امازون اویلیبیلیټیز به پکې ګورئ. صحیح شو؟ بای باکس روټیشن دا هر یو شیز به ګورئ. اینه بعد به چې کوم دی تاسو پې ډیسیزن دی که څه دی هغه اخلئ. داسې به یې نه پرېږدئ. صحیح ده؟ ما انګلیش لږ کمزوری دی نو ګزاره به کوئ را سره. اوس وګورئ دا پروډکټ چې کوم دی په $79 دی. دا خرڅېږي په 139 باندې. دا په 41.28 باندې دی او خرڅېږي چې کوم دی په $72 باندې. نو عموماً خبره شوه چې پروډکټ به مکمل ګورئ. هر یو پروډکټ به ګورئ چې دا به موږ څنګه انالایز کوو، څنګه به دغه کوو. نو د دې هر یو پروسس او د هر یو میتھډ ویډیو پرته ده چې څنګه چل به کوو، څنګه به کېږي، څنګه به دې سره دغه کوو. نو ځان نه به چې کوم دی او ډېر ګرمه کې به هر یو پروډکټ هم تاسو کوم دی نه سلیکټ کوئ. صحیح ده؟ دا دی آنلاین اربیټراج او دې کې چې کوم دی څنګه ما د ویډیو په سټارټ کې ویلي وو دې نه پهله ویډیو کې چې په آنلاین اربیټراج 100% سیف نه دی. آنلاین اربیټراج کې چې کوم دی مسایل شته. مین مسله چې د دې ده انوایس
کله چې تاسو پروډکټ باندې آی پی کمپلین راشي دغه راشي نو تاسو نه انوایس غواړي یا امازون تاسو نه مینس کې انوایس غواړي نو موږ سره بیا څه نه وي ولې موږ دا اخیستی د ریټیل سټور نه دی او ما تاسو ته بار بار همدا خبره کوم چې د امازون د ریټیل سټور انوایس بالکل نه اکسپټ کوي صحیح ده بجلی لاړه سلو دی ښه بس دی دا پروډکټ خو هسې مونږه ریجکټ کولی د آی پی کمپلین دی خو بس اوس چې کوم دی زه تاسو ته د دې نور دغه ښیم صحیح ده بی ایس آر به د پروډکټ چیک کوي صحیح ده پروډکټ به چې کوم دی دننه لږ وګوري بای بوکس روټیشن وغیره به چیک کوي ویریشن به چیک کوي چې کوم ویریشن زیات خرڅېږي بیا کوشش کوي چې هغه ویریشن هلئ صحیح ده هر یو ویریشن به نه هلئ او ضروري نه ده دا ویریشن پروت دی او تاسو وایئ دا علم نه هغه به تاسو وګورئ که د کم یو ډېر خرڅېږي هغه هلئ صحیح ده څنګه به پته لګي ویریشن باندې به کلیک کوئ او چې چا سره سټار نشان وي ریټینګ کې چې چا سره کپ نشان وي کپ سټار والا نو هغه ویریشن زیات خرڅېږي صحیح ده دقه طریقې ده دا بای بوکس روټیشن دی صحیح ده 0% سیلر ته هم شوی دی نو داسې قسمه پروډکټ چې کوم دی مونږ په آنلاین اربیټراج کې خرڅوو چې پای باندې آی پی کمپلین نه وي سیلز یې ښه وي دې پروډکټو کې چې کوم دی مونږ 10 12 13 یونټ یلو لږې لږې یونټ یلو هغه امازون ته لیږو او خرڅوو یې نو کوشش کوئ په آنلاین اربیټراج کې تاسو چې څونه لږې نه لږې یونټ یلئ نو دونه به تاسو له ښه ولې چې بس هلې خرڅېږي ختمېږي بس خبره ختمه ولې که تاسو نه امازون انوایس وغوښتو به بیا به سټاک شوي یې صحیح ده نو نن چې کوم ټاپک و په سورس موغل باندې و چې سورس موغل به مونږ څنګه یوز کوو نو دا د سورس موغل یوز کولو طریقه وه صحیح شو اوس دې کې د چا څه کوېسچن وي یا څه مطلب نور فردر څه معلومول دې کې غواړي یا ورته څه ګرانه وي نو ویډیو لاندې کمنټ هم کولی شئ زما واتساپ ګروپ هم جوین کولی شئ انسټاګرام باندې میسج کولی شئ ایمیل هم کولی شئ انشاءالله تاسو ته به ودین 24 هاور کې جواب میلو شي کومو ملګرو چې زما د واتساپ ګروپ نه جوین کړی نو زما د واتساپ ګروپ جوین کړئ چې تاسو ته هره ویډیو هلته لینک به تاسو ته زه شیر کوم یا څه مسلې تاسو په هغه ګروپ کې ډسکشن هم کولی شئ او تپوس هم کولی شئ اوس نن دپاره دې ځای پورې انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به ملاقات کیږي د الله په امان